बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद। अफ़ज़ल सलवातिका बिअदद मालूमातिका व बारिक व सल्लिम व सल्लि अलैहि। इंजातिया वयसअलूनका अदुई सवाल का इस्ताना गन रूह रूह मुतालिक। उस रूह से शेर है कुरान करीम की लफ्ज रूह पदरेव मानों के मुस्तामल या पसलूर मानों की। नंबर अव्वल रूह अल्लाह ताला द वही पमाना के इस्तेमाल कर दे। आयत नंबर सूरह मोमिन सली रिश्ता हो पा रहा। आयत नंबर 15 कथा 15 रफ़ीउद्दरजात आगा अल्लाह ताला रफ़ीउद्दरजात चिदल वड़ दरजो मालिक दे। यो माना खुदारा रफ़ीउद्दरजात दल वड़ दरजो मालिक दे। अद्वै माना है रफ़ीउद्दरजात आगा अल्लाह ताला चिल वड़ दरजे वर कौन के दे। रफ़ीक माना रफ़ीउद्दरजात यरफ़अल्लाहु अल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजा। अल्लाह ताला फरमाई मां द इंसानानों पर में उसके अहली ईमान रफ़अत तो बुलंदी और करेगा और बे अहली ईमान के दन्ना अहले इल्म तर मकाम और रफ़अत हो करेगा। न पता लगे दरजात सो पूछे थी अल्लाह ताला न रफ़ीउद दरजात वो माना राफ़िउद दरजात या रफ़ीउद दरजात पदे माना चे खुदा बड़े दरजे डेरे बुलंदी दी। इन्नहु हुवल अलीयुल कबीर। मेरे जात पर एतबार डेर रोए दे द सिफात पर एतबार डेर रोए दे। रफ़ीउद दरजात ज़ुल अर्श द अर्श मालिक दे। नो अर्श वही तख्त और तख्त इबारत द बादशाह है ना और दाद अल्लाह ताला बादशाही दा से बादशाही दा जिसेंस एव फाएव द हमेशा न दा हमेशा पूरी बई सकोता ही पे निश्ता खत्मी दुन के नदा नक्स पे के नाराजी कमजोरी निश्ता। ज़ुल अर्श द अर्श मालिक दे युल्क़ि रूहा अल्लाह ताला इल्का कैद वही मिन अम्री पकुल हुक्म गला मन आचा तायशाओ चुखी मिन इबादे द बंदगान कुलना नदलता युल्क़ि रूहा दलता रूह को माना द वही दे। रूह को माना द वही दे युल्क़ि रूहा अल्लाह ताला वही नाजिले आगा चाहता कि खुशी द बंदगान कुलना यानी पैगंबरान होता। रूह को माना द वही रूह माना द वही द्वैम रूह को माना द कुरान सूरह दुखान चिकन रहे और दुकान के देखे ना
سورہ شورا دخان میں شورا ہے پیدا آیت نمبر 250 پیدا وَكَذَلِكَ او دارنگے اوحینا الیکا منگا وحکرتا تو پیغمبرا روحا من امرنا دروح قفل حکم بانے دلتا روحنا مراد قرآن دے دلتا روحنا مراد قرآن دے او روح پمانا دا جبریل امین سورہ قدر دیرشم پارا پیدام آیت نمبر 3 تنزل الملائکۃ فرشتے را کزیگی والروح او روح را کزیگی فیہا بدغش پکی لیلۃ القدر کی فرشتے را کزیگی والروح او روح را کزیگی نو روح نا مراد جبریل امین دے روح نا مراد جبریل امین دے پیدام تنزل الملائکۃ والروح فرشتے را کزیگی او روح را کزیگی نو روح نا مراد جبریل امین دے نو سورہ مومن کے روح نا مراد مطلق واحدہ چکم پیغمبر تم شویدہ سورہ شورا کے روح نا مراد قرآن کریم دے سورہ قدر کے روح نا مراد جبریل امین دے او موجودہ چمونگا اس کمزائیو بل سبق تا واپس نردی روح نا مراد اگر روح دے چی لیونگ انٹیٹی تا یعنی جوندشی تے جوند ورکڑی جوندشی تے جوند ورکڑی لکہ دا مونگ دے انسانانو روح مونگ کے جوند بسر وجہ پیدا دے دا باڑای دا وجہ نا دا روح دا وجہ اس دا روح حقیقت سے دے نو روح اتباع وی طبیبان چی روح بلڈ دے وینا دا سشے دے وینا دا کلا وی چی روح وینا ندا بلکہ آغا سکین دے آغا ہیٹ دے سشے دے دا بدن آغا حرارت غریزی دے چی دا وینا نرم ساتلے دا افلو کئی چی دا وینا نرم ساتلے دا افلو کئی او بازے وی چی روح آغا سکین دے یا آغا بخار دے یا آغا حرارت دے چی کم دے بیوینے دا فلونا پیدا کی گی یو گروپ پا کی وی چی روح دا غوینا دا بلشے نا دے دوین گروپ پا کی وی چی روح یو سکین دے چی دا وینے نرم ساترے دا فلو کئی او درین گروپ پا کی وی چی روح آغا سکین دے چی دا وینے دا فلونا پیدا کی گی دا جریان نا پیدا کی گی خبر دن چی رانا اس دا یو طبقہ وی چی دا بخار دے چی وینا فلو کئی او دویمہ طبقہ وی چی آغا بخار دے چی دا وینے دا فلونا پیدا کی گی صحیح شو اور شریعت کی اسلامی شریعت کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی ان الارواح جنود مجندہ کہ ارواح دا مجردات تشے دے مجردات مجرد آغا شیوی چی فزیکل سٹرکچر نہ لری یعنی وجود نے انکار میں کی وہ فزیکل سٹرکچر نہ لری او د جنود مجندہ مانا دادا چې الله تعالی په یو وخت ټول روحونه پیدا کړی دي او په یو ځای کې جمع دي د وو اسمانو د پاسه یو ځای دی
حزیرت القدس وی وتا حزیرت القدس حزیره اصل کې دا کوم ځای چې چوپانان دا خپل میش او لیم زداو درې د شپې هغه ته حزیره وایي. صحیح سب غنه چاپیره خودي صحیح نو موږ ته شپول وایي تاسو شپول وایي. نو دا شپول چې کوم د سارو د جمع کول د مواشیو د جمع کول لپاره د شپې خصوصا د ګډو بيزو لپاره لیم او ګوړ لپاره نو هغه ته حزیره وایي. عربي کې ورته سوې حزیره وایي. نو حزیرت القدس enclosure of sanctity enclosure of sanctity the تقدس enclosure. نو دې کې دا مجردات الله تعالی په یو ځل پیدا کړ ټول الته موجود دي. او حدیث پاک کې راځي پیغمبر علیہ السلام فرمایي یجمع احدکم فی بطن امه نطفه 40 یوما. هر انسان سلويخ رضی د مور خېټه کې د نطفه او د مکسچر شکل کې پروت وي. زوالوجی یا علم الحیوانات کې ورته زایګوټ وي او قران کریم ورته نطفه امشاج وي. حضور اسلام فرمایي ثم تكون علقه مثل ذلك. بیا د دینه بعد سلوي خزو د پاره دا د وینو یو چقوي شي د ویني یو چقوي د کلاټ یا د لیک شکل کې hanging along with the wall of womb. در هندي دیوال سره دا ځانګي یو شی دی لیچ LEECH. تاسو سره پښتو کې موږ ورته جوړه وایو. اجوبګي جوړ په دغه په شپه چې مخ په دغه په شپه نه غوا غلام سره من خلی دغه نه بلکې د گاونې شي چې وبوت اور کوس شي انسان سره من خلی بلکې دا په خوا زمانہ کې په خوا زمانہ څنګه موږ زمانہ حضور په خوا نه ده نه او ارزه ښه او باب په دا چا باندې با سکین ډیزیزو نو پاګې به ولګونیا ستاوینه وس کړه بهترین لا ډاکټر طبيبانو وخوده چا باندې بسکین ډیزیزو زخمونه وبي نو دا غیر لپاره به دا علاج تخولا نو دا شعوري به ونی ولي ادا به ازای باندې اورا کولې د شو بل ولې با اصحابونه اعتراف کړه. صحیح دا و پروس کاڅه ورم فایده وانسان ته نو ازما د خپل په کور کې په واپس جوړ جوړ وشه بس چرته بس نو دا و چې ته وې اسکلي او هغه خیره نو خو بیا وینځ کیږي نو به دلته دلیل لیکلو دا دا و د خپل یو خلاص خورا په ځامه دي نه او ډایرکټ لکه نو دا د لیچ او د جوړ شکل کې د دې ووم سره دا کلاط نقطه ادا سه هنګینګ پوزیشن کی. او حضور اسلام فرمایي ثم تكون مزغه بعد ذلك 40 يوما. بیا مزید سلوي خرزه دا مزغوي د غوشي او ټوکلوي فلیش اف میټ یا مزغه هغه شی دی چې خوړې نشي چوکیږي لکه غم لکه څه لکه جاوله نو لکه د جاوله په شان وخی. او حضور اسلام فرمایل ثم يرسل اليه الملك. بیا ورته الله تعالی فرشتہ راولېږي فينفخ فيه الروح. نو په دې بدن کې روح ورپوکوي په دې بدن کې روح او هغه روح راځي چرته نه د وو اسمانو د پاسه حضرت القدس نه د انکلوزر اف سینکټی نه. صحیح اوس دغه روح جامع حقیقت الله تعالی ته معلوم دی موږ ته دومره معلومه ده چې دا یو الیمنت دی د مجردات د قبیله څخه چې الله تعالی ټول په یو وخت پیدا کړی دي او چې کله دی په بدن د حیوان کې یا په بدن د انسان کې د الله په حکم دن نشي نو کې ژوند پیدا کی اکی څوکي ژوند پیدا کی. اوس يهود هغه هم درو د حقیقت واقف نو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ترال یا ورته څوک راولېګل مشرکین مکه چې دنه تاسو کوي د روح متعلق دې سوې د روح متعلق دې سوې صحیح نو دا خبر الله کوي
وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ سوال کا اسبانت روح متعلق قل طورت اوایا الروح من امر ربی چروز ما دخدای امر دے وما اوتیتم من العلم اتاستنے در پیشوی علم الا قلیلا مگر دیر لگ تاستا علم دیر لگ در پیشوی دے لگ سیدنی تاسو پی جائی دیر تاسو نا پوشیده دی دے انسانان طول علم سے راجمشی دیر معمولی خونده دے ایون دکم فیلڈ چکم انسان یا انسانان ماہران دی اگر فیلڈ کیوں دیر لگ علم ورطا حاصل دے دیر شئینا نہ پی جنی ڈاکٹران اگر یہ ڈاکٹر میدان کی دیر لگ شئ پی جنی سائنٹسٹان دا سائنس میدان کی دیر لگ شئ پی جنی صحیح نو اصل علم او جامع علم انکلوسیو کامپریہنسو علم دا صرف دا اللہ تعالیٰ دے صحیح وَلَئِنْ شِئْنَا كَچَرِ مُنْگَ وَغْوَارُ لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي نَمُنْ بَيُوسُ بِالَّذِي قُرْآنَ وَحَيْنَا إِلَيْكَ کہ منگے وحی کرے تاتا یعنی داد اللہ تعالی احسان دیتا سبحان او مسلمانانو چې دې پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم ته قرآن ورکړی دی او دا قرآن تاسو سره مینټین کړی دی یعنی کہ اللہ غواړي تاسو د نعمت ته شکر کوئ نو کدا نعمت الله و ادراک نو بیا وس کوئ وَلَئِنْ شِئْنَا اکچر مونگو غواړو لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي نمونگ بیوسو بِالَّذِي قرآن وحینا إِلَيْكَ چی مونگے وحی کرتا تھا ثم لا تجد لك ابیابت نمومد زان لپار بھی ددی قرآن کراؤستو بانے غلینا سمو مقابلہ کے وکیلا سوک مددگار سوک بنی شکار پار بدا قرآن بھی واپس راوڑی الا رحمتا من ربک مگر اللہ تعالیٰ ساتلے دا قرآن تاثرا فحیثیت دا رحمت دا جانب پلدا الا رحمتا من ربک ان فضلہ کان غلیک کبیرا تاکہ سر میرا بانی دا اللہ تعالیٰ رتا بانی دیر لویا قل قورت نوس اللہ تعالیٰ وی چدا دا اللہ تعالیٰ لوی فضل دے اور لوی مہربانی دا چدا قرآن تاثر در کرگے ان فضلہ کان علیک کبیرا نو دا اللہ ردی فضل نا شکری مکوئی دا خدای شکر ادا کئی کنی کہ اللہ دا قرآن واغستا ویڈرائے کر نو بیا بس کوئی صحیح نو اللہ تعالیٰ گویا مشرکین مکہ تے یو میسیج ورکوئی چھ خدای مو روکا تاثر دے قرآن نہ صرف دا چی ایمان پہ نہ راڑی بلکہ پچموزے و مسخرے ورکوئی کوئی مذاق اڑا ہوئی او دعوائی چی دا دے محمد دزانہ جوڑ کر دے صلی اللہ علیہ وسلم یا چا بل چا خبر جوڑی کری دی او دتے املا کری دی دتے ڈکٹیٹ کری دی نا اللہ تعالیٰ فرمائی دی اتاس ہم لٹریٹ خلق کی صحیح لٹریٹ خلق کی تعلیم یافتہ خلق کی دیر کلچر خلق کی او عربم یہی دا قرآن و عربائی کے دے نو کہ محمد جوڑو رہی صلی اللہ علیہ وسلم یا بل سکے نو تاسو خبر دینا قرآن بیا جوڑو رہی بیا مقابلہ کی قرآن راوڑے کرنا یہ سکے یا مقابلہ کی قرآن راوڑے نو یہ فرمائے چی قل قورتا اوایا لین اجتماعت الانس والجن کچری جمشی انسانان و جنات طول غلا پدے خبر اتفاقو کی ایاتو چراولی بمثل آدھا القرآن ددی قرآن مثل آیاتون بمثلی اغی نشرا استے اوراوڑے مثل ددے ولو کان بازوں لباز ظہیرا اگر کبھی دوی دیو بلد پارم لاتلو معاونین ظہیر پمانا دا تاسم لا تعالی لفظ ہوئے ہاں اللہ تعالیٰ فرمائی کہ طول انسانان او جنات دیو بل لا تڑیوں مکی ایو بل سرا سپورٹوں مکی چلے دے قرآن پشان جو کتاب جوڑو اللہ تعالیٰ وہی نیسی جوڑو لے نو دے زائے خدا ہوئی چلے قرآن پشان کتاب نیسی جوڑو لے بل زائے ورطا ہوئی سورہ ہود کے چفاتو بے عشر سور مثلی مفتریات چلے دا قرآن منائی نا او داوائی چھ محمد رسول اللہ رضانا جوڑ کردے نو بیا یو سلسوار بسنا کم از کم لس مختصر صورتوں کو دے پشان جوڑ کے بیایو نکلے شو خو بیایم نمانو نا اللہ تعالیٰ ورطا چیلنج نورم آسان کو سورہ یونس کے او سورہ بقرہ کے چفاتو بسورت میں مثلی چلو یو سلسوال سمنا لس او شلمنا یو مختصر صورت دے پشان جوڑ گئی
صحیح نو دا عربو طریقه دا و مکه معظمه کی چې دا غي شعراو با کم کلام جوړ که شعر به جوړ کو ناغه به د اوخ په سرمن باندې یا د بل شي سرمن باندې اولی کو او بیا به د بیت الله دیوال باندې ځوړن کو دا به تحدي وا چیلنج به نور شاعرانو ته چې په دې طرح باندې تاسو یو غزل وایي او بیا به دا غیر لپاره ماهرین راتل نو ټول به چک کول ان بیا به یو ته نوبل پرایز ورکو صحیح نو چې کله سوره الکوثر اغه نازل شه ان اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر یو مسلمان دا پسکینو لیکو او بیت الله شریف باندې اویزان کو چې چلو د یې نه مني نو خو مقابله دیو کینو درې جملې دي نو خو دې مقابله دیو کی ان اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر نو بد شاعران براتل او دا به وکړه ان اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر ډیر سوچ به وکړه جمله به یو جوړه نشوه نو بل عاقبت دغه د عربو نامتو شعراو هغه په یو شی باندې اتفاق وکړ او یو جمله لاندې ولیکله ان اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر نو لاندې ورته ولیکل چې ما هذا قول البشر دا د انسان قول دینا چې مونږه مقابله وکړو ما هذا قول البشر دا د انسان قول دینا چې مونږه سو مقابله وکړو دا خبره مسلمان نکړه دا چا وکړه کافرانو وکړه چا وکړه کافرانو وکړه ځکه چې یو شی انکار یې کول نشه ځکه خو یا به مقابله کې چې نشه کوله نو بیا باید چې بل سایډو باندې چې ما هذا قول البشر صحیح شو یا به منی قل طورتا ہوایا لئن تمات الجنو کچل لئن تمات الانس والجنو کچر جمش انسانان او پیریان دوالا غدا ان پدے خبر ان یاتو بمثل هذا القرآن چی اغیر اوڑی مثل دے قرآن لا یاتون بمثل اغیر نشر اوڑی مثل دے قرآن ولو کانا بعضهم لبعض ظہیرا اگر کدوی دیو بل پارم لا تڑو ملگری نو بیام دا سے قرآن جوڑور نشی نو اللہ تعالیٰ ہوئے چی دا قرآن مقابل نشی کولے بیائی نمانا نو چیلنج ورتا لګ نور آسان کو چې لس صورتونه دغه څخه جوړ کړي بیا نه وکړې شو خو معنی بیا ومنه نو چیلنج ورتا نور آسان کو چې یو صورت د دې پشان جوړ کړي بیا نه منه الله تعالی اوس دا عینات دی اوس دا څه شي دا عینات دی وَلَقَدْ صَرَّفْنَا أَتَاكِكْ سَرَمُ بیان کړی دی الله سے انسانانو ته فی هذا القرآن پدې قرآن کې من کل مثل هر شی ضروری نو پته ولګی دا چې د انسان په ژوند کې د کوم شی ضرورت دی نو الله تعالی هغه شی په قرآن کریم کې ذکر کړی دی نو دا تولیکا چې د انسان د ژوند بنیادی تو دو اړخونه دي یو اړه د شخصي او ذاتی یا انفرادي او بل د اجتماعي بل د اجتماعي او بیا اجتماعي اړه د انسان د دې مختلف مدارج دي یو د خاندانی ژوند بلے دے معاشرتی جوان بلے دے معاشی جوان او بلے دے سیاسی جوان لیسا لو عرقنا دی صحیح او بیا معاشی او سیاسی جوان دوارا دائی دو قسم دے معاشی او سیاسی دائی دو قسم دے یہ دے قومی معاشی بلے دے بین الاقوامی معاشی یو دے قومی سیاسی بلے دے بین الاقوامی سیاسی یو دے قومی معاشی بین الاقوامی معاشی یو دے قومی سیاسی بل دے بین المللی سیاسی نو اللہ تعالیٰ فرمائے کہ دے انسان دا مختلف اړخونو او د ژوند د مختلفو میدانونو کومه تقاضې او ضروريات دي الله وی قرآن کریم کی ما دا اغی حل خودل دے
قران کریم کې ما داغه حل خود لري صحیح او دا مخامه حدیث ما دې بورډ باندې لیکل دي دا حدیث دا ډیر جامع ده په دې باب کې نو کلی کې نظام سره اونې کوي عوف ابن حارث رضی الله تعالی عنہ سو عوف ابن حارث دا تابعی دی دا د علی شاګرد دی دیوی د کوفی جماعت کې را روانو کوم ځای کې د کوفی جماعت نو خلق مې ولیدل چې دنیوي خبرې کولې په مسجد کې نزوی حضرت علی تعالی دا خبره ما ته ډیره نامناسب کار شو چې اوس نو مسجد خدای د پاره چې خدای عظمت پکې بیان شي د آخرت فکر ورکړي شي صحیح نظر دنیا خبره پکې خلق کوي نزاد حضرت علی تعالی او ډیر حسرت سره ورته وی چې خلک مسجد کې ناستو دنیوي خبرې کولې نو دا خبره حضرت علی سم ډیر عجیب ښکار شو به هغه مان ډیر حیران ته سره تاسو کا وقت فعلوا واقعي اريو شو یعنی دا ناشودنی کې خبره وا چې په مسجد کې به خلک څه کوي د دنیا خبرې به کوي هغه مان ته وقت فعلوا واقعي به ما ویجی او نه ته دې له تعالی و اما انی فقط سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما په خپل د پیغمبر پاک ته اوریدلی صلی الله علیه وسلم فرمایله انها ستكون فتنه چې د فتنو یو لوی دور تاسو باندې را روان دي دومره فتنې وي داسې په تاریخو کې وپراتی لکه تور طوفاني شپه فتنې به چاپیره دومره زیات لکه تور طوفاني شپه نیمار تپوس کو مل مخرج منها د دې فتنو نه د وتو سلار به یعنی چې کوم ځای تیاری باید چې سړی چرته درنا تنظیم وکړي څوک درا ځان لار پیدا کړي په کومه موضوع اوس موږ د ایزت لګولې د سره پاره چې خدا نه خواسته که ان وانټډ کیفیت پیدا شي نو دا ایگزیت پتا ته لار خي چې په دې ځای وځه صحیح نیمار ته فمل مخرج منها جیره دغه فتنو د تیرینا د ایگزیت لار تشتا څنګه به وسلایف ستا سینډیکیشن ستا سې اشاره ستا نه پیغمبر اسلام ماته وی کتاب الله د خدای قران څه د خدای قران او به تفصیل بیان کړ وی فيه نبأ من قبلكم د خدای د قران کې د سابقه امتونو کیسې دي نو تاریخي کیسه دا صرف کیسه نه چې مزه په اخلي میسج به اخلي مزه په نه اخلي څو په اخلي میسج به اخلي درس به اخلي چې دا خلک کامیاب شو دا له کامیابی لار ده دا بل خلک ناکام شو دغه نه بزان بچ کوم دا یو دویم وخبر ما بعدکم دغه تاسو ته د مستقبل خبر الله تعالی درکړي چې تا باندې څه کیفیت را روان دي تا باندې څه حالات را روان دي نو تا ته وایي تا باندې مرګ را روان دي د مرګ نه بعد د قبر را روان دي قبر کې سوال او جواب را روان دي د سوال او جواب پس منظر کې یا نعمت را روان دي یا عذاب را روان دي بیا در باندې باز بدل موت او لایف افټر ډیث را روان دي لایف افټر ډیث کې بیا محاسبه او احتساب را روان دي د احتساب پس منظر کې یا نجات ته یا عذاب دي نو خبر ما بعدکم وی پدې کې د قران کې د مستقبل خبر به الله تعالی درکړي او درې مې فرمایل وحکم ما بینکم تاسو میاس کې چې په دنیاوي ژوند کې څومره تنازعات څومره اختلافات څومره جګړې او مشکلات پیدا کیږي وحکم ما بینکم دا قران داغه د لپاره فیصله ده دا قران داغه لپاره فیصله ده او وی فرمایل وهو فصل دا داسې فیصله ده چې د حلال حلال کی او حرام حرام کی مونږ اردو کو دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر دیتی ہے شودے شودی کی اور ابو کی ہر څه یو بل جدا جدا کی او وی فرمایل ولیس بالهزل دا فکشن نه ده دا افسانه نه ده دا مسخره نه ده دا سنجیده کلام ده الله تعالی او مزید یې فرمایل
چې من ترکه من جبار قسمه الله. حضور اسلام فرمایل کہ چارہ تکبر په اساس قرآن شاته غردو پرې خود چې دا د قرآن خبرې دی ترقی یافته دور کې دا ډېر پسمانده تصورات دي، یعنی ځان ته لوی وګڼو. نو پیغمبر علیہ السلام فرمایل الله تعالی بدا سړی ریزه ریزه کی. ومن ابتغى الهدى في غير اضله الله. او که څوک د قرآن نه علاوه په بل شي کې هدایت ګوري نو الله تعالی گمراه کی. او وی فرمائے وهو الذی لا تزیغ بالاهواء. دا قرآن وی دا سے کلام دے چې انسانان په خپل خواهشاتو دې کې چینجز او تغیرات نشي راوسته. نو سوره کاله وشو تقریبا 15 صدا روانه ده. 1400 کاله وشو 1400 شپږ کاله وشتن سروش صحیح بلکې 1400 شپږ دا خو د هجرت نه وشو. دا غینه لاند وړاندې بیا لسکالو دا غینه وړاندې بیا لسکالو نو چې بیا سره نور کې نو 1400 نه ډیر ښکالو شو 1400 نه ډیر ښکال تقریبا 1400 کاله. د قرآن دشمنان دنیا کې نشته، مخلوق دی شته کې نشته. مخلوق ته په عربونو انسانانو هر دور کې د قرآن دشمنان چا پکې دی یو زبر یا دی یو زیر دی یو کاما دی یو کولن یا دی سیمی کولن یا دی یوی جملے تغییر و تبدیل راوستے شو نش راوستے. او حضور اسلام فرمائے چې تر قیامت پکې څوک راوستے هم نشي. وهو الذی لا تزیغ بالاهواء. او وی فرمایل ولا یشبع منه العلماء. دا د قران کریم معجزه ده چې د قران علما دای کله د قران نه مړیږي نه. د قران علما دای کله د قران نه فډکیږي نه. ولا یشبع منه العلماء. او وی فرمایل ولا تنقضي عجائبه. قران کریم هغه سمندر د معجزات چې د دې عجائب د دې اسرار او رموز د دې نکات او تشریحات د ختمیدون کی دینا هر وار چې وای نوې نوې نکتې باندې الله تعالی ذهن کې راولي. او ما ته پر شخصي تجربه یو وار یو آیت ترجمه کوم بلکې تاسو هم دا معلوم کړی بعض اوقات موږ سبق تکرارو بعض اوقات سلامت وې ریکارډ صحیح نشي نو موږ تکرار کو نو په تکرار کې څومره نوې نکات الله تعالی ذهن کې راولي چې هغه موږ پړوان د ځلې ذکر کړی نو په دې هم بیا ذکر کو. دا د قران کریم معجزه ده. ولا تنقضي عجائبه. او وی فرمایي ولا يخلق بكثرة الرد. دا قران چې بار بار وای او بار بار اوري دې زړیږي نه. ولا يخلق بكثرة الرد دې زړیږي نه. حضور اسلام فرمایل من قال به صدقه. شاته د قران خبره وکړه نو قسم په کو چې د رښتیا وي ځکه د قرآن خبره دروغ کې دی نشي. ومن عمل به اجر. او چا چې قرآن کریم باندې عمل وکړو نو یقینا به ته ریوارډ او اجر ملاويږي. او وی فرمایل ومن حکم به عدلا. چا چې په قرآن باندې د خپل ریاست او مملکت نظام استوار کړ د یقینا عدل قائم کړ. د قرآن کې ظلم شته نه، د قرآن قانون کې ظلم نشته. او آخری خبر پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام وکړه چې ومن عصم به فقد هدي الى صراط مستقيم. چا چې قرآن مضبوطیا سره ونیسو دا رسایونه ودا فقد هدي الى صراط مستقيم دته هدایت شو صراط مستقیم طرف ته. په دې نیز د حدیث کې پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ذکر وکړو وهو حبل الله المتين. دا د الله تعالی مضبوطه رسای ده. دا الله نو الله د عظمت او د لویوالي په اعتبار کوم ځای دی؟ هغه اسمانونو د باندې دی. دغه ورځ خو عظمت کوم ځای دی؟ هغه اسمانونو د باندې دی. نو استک الله طرف تطلل غواړي نو سهاره بدل پکاري چې پاغه باندې الله طرف ته خېږي. نو رسول پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې خدای دا د قران رسای ته تر ځوړند کړی دا صحیح دې رسای سره ځوړند شه. یس الله تعالی ته ورس. او وی فرمایل المتین دا اونوي چې دا د خدای شدید رسای ده. ځکه شدید رسای چې وی مضبوطه خوې
خلاص ہو گئی زور پہ کہ لاس ہو گئی پیغمبر علیہ السلام لفظ حبل اللہ المتین مضبوط نہ خو ډیره صاف ته لاس نه ہو گئی صحیح تیمتو کا دا لاس نه ہو گئی وهو الذکر الحکیم پیغمبر علیہ السلام فرمائے چې دا قرآن دا سی ریمائنڈر دے دا سے پند و نصیحت دے چې د حکمت او د وزڈم نه ډک دے وهو الصراط المستقیم او دا قرآن کریم صراط مستقیم دے تا اللہ نے بار بار غواړي اهدنا الصراط المستقیم نو کوم ځای بغیر دے بس هم دغه صراط مستقیم دے صحیح وَلَقَدْ صَرَّفْنَا تاکہ سرمون بیان کرے انسانانو دا پارا پدے قرآن کے من کل مثل ہر شے ضروری فابا اکثر اللہ سے انکار کر دے دخل کو اکثریت دا ہر شے الا کفورا مگر دا کفر میں انکار نہ دے کرے اللہ تعالیٰ فرمائی کم خلق چی منکرین دی اگئی دا ہر شے نہ انکار کئی میں نہ مانوں اردو کی وہی سب میں نہ مانوں زمن تو تیار میں اللہ تعالیٰ وہی داستا واسطہ او پیغمبرہ دا سے خلق سره دا چې دا میں نہ مانوں والا دی دې ته کومه خبره کې دې هیڅ شی نه مني سوای د کفر نه یو شی منل دي هغه سره کفر دی صحیح دا زمونږ مولیانو به څه اختلافات دي نو زمونږ شیخ رحمه الله هغه به کله کله دا څه مزاح وکړو نه به فرمایل چې العلماء اتفقوا على الا يتفقوا یہ مولیان کله په شی باندې اتفاق نه کوي یو شی باندې ټول دنیا د مولیانو اتفاق دی نو موږ وی یسو وی هغه دا چې کله به اتفاق نه کوو په دې ټول اتفاق دی صحیح په دې اتفاق دی ها چې کله به اتفاق نو الله تعالی فرمایي چې دا تاسو سره واسطه او پیغمبره صلی الله دا مې نه مانو ولدي دای به هیڅ شی نه منو سوای د کفر نه بس یو شی منل دي او غسره کفر فابا اکثر الناس الا کفورا وصلی اللہ تعالیٰ فرمائی چې وګوره دی کمیټډ دي دې سره چې دی بس دا خبره نه مني د دې وجه تا نه به داسې ډیمانډز کوي داسې مطالبه به کوي چې به د لیونتوب خبري نه دا هغه ډیمانډ دي وقالو دوی لن نؤمن لك مونږ به هرګز تا باندې ایمان رانړو محمد صلی الله علیه وسلم حتی تفجر لنا کر دے چی تجارے کے اروان کے مونگ پارا من الارض دزمک دمکینا ینبوحن یولویا چشمہ آب یولویا چشمہ آب واٹر فاؤنٹین نو اس ماتاست ہوئے چی مکہ معظمہ کے صاف ڈرنکنگ واٹر صرف یو زیدی او اغا دی زمزم دین علاوہ مکہ کی اول کوئے نکیگی کہ کم دے چاکرم دی ڈرنکنگ واٹر ندی اترخی دی ڈرنکنگ واٹر نہ دی اترخی دی سمندری اوپر دی اصلی سمندری اوپر دی ترخی دی صحیح نو دی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته ته چې پیغمبر او د خدای پیغمبر او خدای له ټولو کائنات خالق ته نو خدای خو ارزه کول شي نو ته موږ د مکه په دې ځما کې د صاف ډرنکنګ واټر چشمه روانه یا چشمه روانه کې یوانه وقالو دوی لن نؤمن لك مونگا ہرگستا بانی ایمان رارو یا تا تصدیق بلکو حتی مگر علا تفجر لنا چی تروان کی مونگ دا پارا من الارض دزمک دمکی نا ینبوعل دو بوچینی او تکون لکا جنلتن یا با ایمان رارو تا بانی علا تکون لک جنتن چوی تالا پارا دوی باغ بالنخیل د خرماو وعنب او دانگرو او صرف باغ نا نو اس مکہ معظمہ کی اس کو لگیا دی سعودی گورنمنٹ زائے پزائے اگا اس مکہ بانے خاور راڑی بارنا اور سرکونو میں اس کے ہم کیارے جوڑے کری دی حالانکہ مکہ اس مکہ دا کو بس چیزوں نے اوکنے لانے پکے گٹا دا لانے پکے سرا دا ڈبارا دا نو ڈبارا کی خوشی ضرورنی دی نا اوس داونه چې زرغونه کړی دي ای دوره خاور او تاسولې ده دوره خاور ټوله تبي پکې ترتاونه لګولې ده یا پکې څو ګل لګولې ده یا پکې غلاس کې لګولې ده یا بل شي لګولې ده نو ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وی چې موږ د تا پیغمبرو منو خو شرط پکې ده چې او تکون لک جنتن یا دا چې وی تعالی پاره یو لوی باغ من نخیل د خرماو وعنب او دانګرو او صرف دانا چې باغ دی
انګور دي ونی دي پکې د خرماو او ورسره دي د انګورو زیرې لګېدلي. صحیح جواب دام دا فتفجر الانهار چې ته اوچلې نهرونه دوبو خلالا په مزداغه کې تفجیرا مکمل طور چې 24 غنټه 24/7 څه شي چې 24/7 دا باغونو مس کې د اوبو ولې رواني چې باغونو مس کې د اوبو ولې رواني. صحیح نوزدا هغه شی نه دي چې ډیماند کو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه حضور صلی الله علیه وسلم بدای ته دا عینات به متبع کی الله باندې عذاب راولي دا زه د عینات به متبع کی الله باندې نږدې دا ډیماند کو نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته وی وګوره کدا کار نشي کوله دا بل کار وکړه کدا خیر کار نشي کوله بیا شر کار وکړه څنګه او تسکت السماء یا منبتال پیغمبرو منو چه ترا اغرزیرا ارتاو کی اسمان کما زغمتا لکداستا خام خیالی دا زغم مانا سشے خام خیالی کو پیجنے گا صدیت تصوری حقیقت سر تعلق نہیں تو یہ کرمون پا دی یرے چه عذاب بدربان راشی اسمان نبا عذاب راشی یعنی مانا اسمان بدربان رافیوزی نو داستا خام خیالی دا نو کته پیغمبر نو چلو جدا کار نشي کولای نه اسمان را وګورځو مونږ باندې صحیح لمون شیخ رحمت الله علیه فرمایل دا ډېر بین المللي حرامیان او تسکت السماء آیا دا چرا وګورځي اسمان کما زغمتا لکه څنګه ستا ګمان له خیال لري الینا مونږ باندې کې سپن ټوکړي ټوکړي او تاتی بالله او ورته وي چې کدا کار نه کې اسمان را باندې سره ورته دا سزا را نه راکې او ځان مونږ باندې منې چې د خدای پیغمبر دې یو بل کار وکړه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې ته وږي خو ها نه ورته نه کو صحیح نو دې ورته به یو بل کار وکړه او تاتی بالله والملائکه قبیلا مونږ به امنو پیغمبر خود مکی معظمه دې مکه ته خدای او فرشتي را کوزه چې مونږ سره خبرې وکړي صحیح خدای دې مونږ ته وایي ډایرکټ فرشتي دې مونږ ته وایي ډایرکټ چې دا محمد د خدای پیغمبر د صلی الله علیه وسلم تاسو په ایمان راړی او تاتیا یا دا چراوړې راولت بالله الله والملائکه فرشته قبیلا نو قبیلا معنا مخ په مخ قبیلا معنا مخ په مخ او کدا نشي کولی پیغمبر به ومنو خو کړه او یکون لک بیت یا دا چې وستار پاره یو قصر او کیسر او محل من زخرف خود پریشیس چیزونو جوړ د مکه د ګټو جوړ محل نه د مکه د ګټو کور خو یو نه وشته چې ته پیغمبر بیا ستا په مکه کې یو محل او قصر پکار دی خود څه جوړ من زخرف نو زخرف وی پریشیس سټونز تا ګولډ او سلور تا چې هغه کور دی داسي چې داغي ګټه اله د بدخشان زمرد وی الاجور دی او زبرجد دی د یمن حقیق دی وی او فیروزه دی وی او سب بریکس دی دس ګولډ می سره سلور وی چې ته پیغمبر ادا ټول سره خدای دی نو قصر باید استا جوړوي د سنه د حقیق نه د فیروزه نه د زمرد نه د ګولډ نه د سلور نه او یکون لک بیت من زخرف زما په خال دي شیطانانو بل کانو ټول شپه سوچ وو چې څه وایي ورته صدا او یکون زکه دا خبرې دې سوچ غواړي اجرني غواړي کنه او یکون لک بیت من زخرف یا دا چې وتار پاره یو کس من زخرف د قیمتي سيزونو جوړ او وکدا نشي کوله نو بیا بل کار وکړه یا بد پیغمبر منو او ترکا فی السماء چی تخیجے فی السماء آسمان کے دلنا چی آسمان کے ننوزے چی منگ دیوئی نو چی آسمان کے ننوزے خورتے ہوئے گورا کہ منگ دی اگورو چی آسمان کے ننوزے نو منگا دی گورے بیاو منونا ممکن دے تا نظر بندی بکڑی سب دے کڑی جادوگری بدے کڑی سورہ سورہ حجر
14वें पारे ابتدا पैदामों का आयत नंबर 14 और 15 वलौ फतहना अलैहिम बाबम मिनस समाए वो कहता 200 दृश्य पे तो 263 आयत में पैदा कर सवाल बस वलौ फतहना अलैहिम बाबम मिनस समाए अल्लाह ताला पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते फरमाई कि दा खरजा मंदी दे सर कमिटी नीता बने मनी दा पाद जो दुई दा डिमांडुना چې کدا د وکړه دا د څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دې حدیثو چې راکده ایمان راړل خبر ګوره کدا کارو شو د ایمان راړ اخو دا حرص لره چې دا ټول خلک مؤمنان شي ځکه د پیغمبر صاحب یو ډیماند د انسانانو نه چې سړی ځامن شي څه ډیماند دي چې سړی ځامن شي پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا ډیماند کوي ممکن ده کدا شی ورته ښکارا شي نو ممکن دی دې سړی ځامن شي اللہ تعالیٰ فرمائے دے سڑی دامن کی جنا کزول اور دروازہ پاسمان کے کلاو کم ادئی ٹول پر دروازہ کے اور اخی جو مسمان تھا بیام دے ایمان بناری ولو فتانا غلے وکچرے من کلاو کو دے باندے بابم من السماء یو دروازہ دا آسمان فضلو فی یارجونا او دی شروش اگے کی ننوتے و خطے اسمان تھا یو دروازہ میں کلاو کڑے ادئی پائی کی خطے اسمان تھا اللہ تعالیٰ فرمائی دے کمیٹڈ دی کفر سرا دے بداشے پا حقیقت نہ مقبولو بلکہ سبے لقالو یقینا بدوی انما سکرت ابصارنا چیزا منگستر کے بندے کریشوی دی نظر بندی مشوی دا سمجھوی نظر بندی وائی کہ نوے لقالو یقینا دوی بویلو انما سکرت ابصارنا چیزا من نظر بندی شوی دا بل نحن قوم مسحورون بلکہ منگا یو قومی چی منگ دا محمد دا سحر لاندی راغریو صلی اللہ علیہ وسلم نو دے خبری وی حقیقت سر تعلق نیشتے محمد ربار سحر کرے منتظام دا سکار لکھ آسمان کی ننو دیو حالانکہ چت نہیں ہوتی صحیح شو نو واپس پر سبق تا او یکون لک بیت من زخرف یادا چی ویتان پارا یو قصر من زخرف دا قیمتی سیزنو او ترقا فی السمائی یادا چی خیج تاسمان کے او منگی گورو ولن نؤمن لرقیک خورتے ہوئے کہ آسمان تا وقت منگ اوم لی دے نو ممکن دا تا نظر بندی کری اچھتا منی خطلے خو منگ تا بخکاری راج لگا تا آسمان کے نوتے نو علا بدی منو دا خطل ولن نؤمن لرقیک اوے من بارگس تصدیق نکو استاد خطو حتی تنزل علینا مگر علت تراؤلے راکوس کے منگ دا پارا کتابا یو خط نقرأوہو چی منگیل ولو چی تا اسمان توخی جی نو علا بگستا خط المنو چی دا علتنا دا خدای لکلی یو خط زمون پنم بان راڑے چی خدای زمون پنم بانی یو خط لکلی چی بحضور جناب دا خرز وی ابو جہل چې د خرزویا د پیغمبر باندې ایمان راړ صلی الله علیه وسلم ور داسې دی ونی زمون زمون په نوم به خط راړي صحیح او خط بوم داسې راړي چې مونږه لسته شو اسنه چې یا جبداسي چې مونږ په نه پويګو یا لیکل داسي چې مونږ په نه پويګو او بل چاته محتاج راته ترانسلیټ کی نو بیا به مونږ منو ممکن دا ترانسلیشن غلط وي صحیح وفینا دا څه خط براړي چې زموږ په جبه یو لیکل به هم دومره صفای چې موږ په خپل لوستې شو نو بیا ومنو چې تاسو مان ته خطرې چې لاله په دیر کو حتا تنزل علینا کتابا نقرأ نو تاسو نمبر وار اوشماري چې اولی ورته وې د زمکې نه چشمه آب بیا ورته وې باغات چې پکې اوبروانی بیا ورته وې آسمان مونږ باندې راو غورځوا بیا ورته وې الله او فرشتي مونږ سره مخ کې نه وا بیا ورته وې د پریشیس سیزنو جوړ بنگلا کستاوی بیا ورته وې چې آسمان توخی شپږم نمبر وم نمبر ورته وې چې ځان سره به خط لیکل راځي چې مونږ لسته شو
نو سو ډیمانډ ته وکړ و ډیمانډا اوس دا و ډیمانډا دیو په سوره سوچ کړی سوره میټینګونه وکړي چې څه څه ورته وایي صحیح پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته چې دا ټول وی چې یا داوکا یا داوکا یا داوکا یا داوکا نو الله تعالی ورسه پر کې ضرب ورکړي بس یو مختصر جواب ولورکا چې دا څه لیون ته خبرې دي سبحان ربي ته تعجب خبره ده هل كنت الا بشر رسولا زه انسان او پیغمبر یم زه انسان او پیغمبر یم دا کارونه زمانه دي قل توتوا یا سبحان ربي چې پاکی در رب زمالا یعنی دا تعجب خبره ده دا تاسو څه غواړئ دا خو تعجب خبره ده هل كنت الا بشر رسولا زنیم مگر انسان او پیغمبر یم نو د انسان نه د پیغمبر نه سودا ډیمانډ نه کوي دا ته یو مسله ولیکي چې پیغمبر سره لازم نه ده چې معجزه به ورسره یا به خلکو ته معجزه خي پیغمبر سره لازمه یو خبره ده چې کوم پیغام خدای ورکړي هغه به کنوي کوي بس چې کوم پیغام خدای ورکړي د پیغمبر دغه یو ډیوټي دغه د ډیوټي خلکو ته معجزه خي وصلی الله تعالی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام ته وایي چې دې پتا ایمان ولې نه راړي نو الله تعالی فرمایي د انسانانو بیماری ده چې دې د انسان نبوت او رسالت منو ته تیار دي څه نه دي د انسان نبوت او رسالت منو ته تیار نه دي دوی وایي چې خدای پیغمبر را لېږو نو فرشته به را لېږي وا خدای پیغمبر را لېږو فرشته به را سوره الانعام آیت نمبر 8 نهم او لسم پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تا قرآن سے بناتا لکھنے کو بند رہا تھا وربلی اورلی بجبریل امین ناڑا وربلی او اورلی نو دی ورته وی کتا مونږ لیکل کتاب راوړې و نو موږ به ایمان راوړو خو ته موږ ته زبانی جمع خرج کې څنګه زبانی جمع خرج کې دی باندې موږ ایمان راوړو لیکل کتاب ته راوړو او موږ لیدلې وې موږ الله تعالی وی لیکل کتاب لیدل سره پیدا چې په لاسونو هم ټچ کړل خود دې کمټمنټ د کفر سره دی بیا ایمان راوړو ولو نزلنا عليك كتابا اكمن نادر کرے پابان کتاب لکھے فکر پاسل په کاغذ کې فلمسوب ايدي او دې په خپل لاسونو باندې ټچ کړي دا اونوي چې فنظروا الیه باعینهم او فابصروه او بصروه باعینهم دې پسترګو کتلې وي ځکه د سترګو باب کې خو دې تحفظ او ریزرویشن او چې دا مو باندې نظر بندي کړی نه نو دې وجه الله تعالی د سترګو رکعتو په ځای سووي د لاسونو ټچ چې کتاب یې وتراوړې وي چې هغه ټکی هم د لاسونو باندې ټچ کولې چې او ټیک نه نظر بندي نه ده حقیقت اندو د پاره خاطي چې کاغذ هم ټچ کو هغه هم ټچ کو فلمسوا بأيديهم لقال الذين كفروا يقينا الكافرون بياو داوي كين هذا الا سحر مبين داعش نه ده مگر یو کلیر کټ جادو ده د سحر د محمد کړه صلی الله علیه وسلم یوا دوی د پیغمبر له فرشتہ پکار ده چې هر وخت ورسره فرشتہ له پکار چې دې کله موږ پیغام راکړي نو چې فرشتہ بیا فورن ورسره ودرېږي صحیح تاسو وطن کې ستا کنه چې زموږ په دې وطن کې نه لګي څه نه لپېژنې دا افتوار لګي یا مختلف تاریخ خلک پکې مواشي خرڅي او څوک یې ضرورت څه پکې خرڅي صحیح نو په هغه کې دا موږ ته وایو سنیاسیان ورته سنیاسی دا د جړو بوټو دوايي جوړ کړي دا خرڅي را خرڅي نه په کوم یو پند نو خلق ورته ولاړ یو لګي یو بیان کوي چې دا دوايي دې لپاره او دا داسي او دا داسي لګي څه
وګدي چې کوي زبیا د جلګت غرونو ته دی بوټي پسې لاړم او د بوټي بیا داسې حالت کې پیدا شو بیا ما په دا مهنت کو فلانې ډینګلې نو ساو سنیاسيان کله کله د پنجاب د علاقې نه راځي نه له پښتون وځي څنګه ورته پښتو ولا نه ورته نظام سره یو پښتون ترجمان ساتلی ناغه لګي اردو کې وای او پښتون ترجمان څه کوي هغه پښتو کې ترجمه کوي صحیح اے پښتو او ورسره تصدیق کوي ورسره تصدیق کوي صحیح نو دوی وی چې د پیغمبر سره یو فرشته پکار وا چې دې سو خبره کوي چې فرشته تصدیق کوي چې دې ټیک وي د باندې ایمان راړي وقالوا لولا نزل لولا انزل عليه ملك چې ولې نازل شوی نه دی د پیغمبر باندې فرشتہ چې تایید کوي ولو انزل نو صلی الله تعالی فرمایي فرشتہ غواړي چې فرشتہ را کوزه کوم فرشتہ خو چې راځي اذان سره خیر خو بیان راړي فرشتہ یوې فرشته او خیر راوړل تاسو منئ یوې فرشته سره راوړل خیر راوړل تاسو منئ نه بل فرشتہ غواړي او خیر نه راړي دغه فرشتہ او خیر نه راړي به هلاک راوړي ځان سره ولو انزلنا ملکا اکچر من نازل کرے فرشتہ لقضی الامرون بیا خو بکار فیصلہ شو ثم لا ينظرون ابیا بدے تمولت نشو کولے نو دوی ټیک دا فرشتہ دی ورسره نه خو پیغمبر چې خدای را لېګو پکاره چې فرشته را لېګلې انسان ولې را لېګلې الله تعالی فرمایي دا ځکه دې لپاره چې پیغمبر صرف ټیچر نه دی انسټرکټر وي پیغمبر صرف ٹیچر نہیں دے سی انسٹرکٹر ہوئی دے صرف معلم نہیں بلکہ دے رول ماڈل ہوئی دے تبگوری دے سکئی نو اس رول ماڈل خود دے انسان دے پارا آغا سوک کے دیشی چاہے انسانی تقاضی لری چاہے پکپلو میں انسانی نو اس دے فرشتے کو انسانی تقاضی نہیں چاہے بس سارا پار رول ماڈل سمجھے فرشتہ خوراک کئی نہ کئی فرشتہ کسب کئی دکانداری کئی بزنس کئی جاب کئی وعدہ کئی بچی شته کورونه آبادای معاشرتی ژوند شته معاشي ژوند شته سیاسي ژوند شته نو چې دا ټول څه نشته نه رول ماډل څنګه دا لپاره او پیغمبر خو به تور رول ماډل لایګا الله تعالی وایي که تاسو خبره ابتدا کې منل شو هم وي چې تاسو ته فرشتہ بیا هم هغه مجبورن ما ترانسفر کوله انسان ته او فرشتہ مې ترانسفر کوله انسان تا چې تر پر رول ماډل شي هغه د تقاضې د انسان او چې تقاضې د انسان ورته استاو بیا د ریزرویشن یا د ابجیکشن چې انسان نه پکار ولو جعلنا ملکا اکچری مونږ له ګره دا پیغمبر فرشتہ لجعلنا رجلا یقینا مونږ به ترانسفر کړو د انسان تا وللبسنا عليهم ما يلبسون اپ دې بیا دا کنفیوژن پیدا و دا اوس دې باندې کوم کنفیوژن پیدا ده نو واپس پر سبق وما منع الناس او حسی نه منع کړی انسانان ایومنو د ایمان راړونا از جاءهم الهدى چې کله دوی ته هدایت او وحی رااله نو بل څه رکاوټ نو بل څه هندرنس نو د ایمان په لار کې چې کله وحی رااله بس صرف یو هندرنس ان قالوا ابعث الله بشر رسول چې دا انسانانو به آیا خدای انسان په حیثیت د پیغمبر را لګل او نو وې الله تعالی فرمایي دغه مین هندرنس چې د انسان منو ته تیار نو الا ان قالوا مگر صرف دا یو خبره چې دوی وی ابا صلی الله بشر الرسول آیا لګي د الله تعالی انسان په حیثیت د پیغمبر او نو وې انسان پیغمبر نشي کېده باید چې فرشته وي باید فرشتہ وے نو اللہ تعالیٰ وے او فرشتہ به میرا لګلې وے خو کزما کې اوسیدون کې خلقوم فرشتي وے کبزما کبانه استوګن خلق هم فرشتي وے نو غیله پیغمبر فرشتي را لګلې وے اوس پزما کې استوګن انسانان دي مله دی وجه مولا پیغمبرم انسان را لګلې صحیح قل تورتا اوایا لو کان فی الارض کچرے وے پزما کے ملائکتن فرشتے یمشونا چه گرزے دے مطمئنینا دائما لنزلنا غلیم نو یقیناً بگ منازل کرو دے فرشتو بانے دا آسمان ملک الرسولا یو فرشت پیسیت دا پیغمبر خصوصا پزما کا اسیدون کی طول انسانان دی نو دا غیر پارا لازمی دا چه پیغمبر ممسوک را دی
انسان برای مولانا محمد عمر صاحب پالنپوری رحمت الله علیه زمون تبلیغی جماعت بزرگ هغه ته ځل چا بیان نه بعد وی ماډرن خلک سو ویسټرنایزد یو ویسټرنایز سړي لوی افسر هغه ورته وی مولانا صاحب دنیا کم ځای ته ورسېده دنیا کم ځای ته ورسېده او تاسو لا تر اوسه د باتروم د خبرې نه ونوتی د باتروم خبرې هم پرې نه خو دی چې باتروم ته نه نوځي نو ګسخ په بړوان دی کې او وای بچ اعوذ بالله من الخبث والخبائث او چې باتروم کې ناشته خبرې او بالکل نه کې او when job is done نو بیا اضافي وخت باتروم کې مته روا ځکه چې د کېدو ځای خو نه دی صحیح او چې کله جاب دن شو نو بیا وای چې الحمدلله الذي اذهب عني الاذى وعافاني تعریف دې هغه الله لپاره چې زما د بدن نه دا ګند وېستو او مال گویا صحت را الله کا لکه دا دن نه پاتې شي خدا خو مرګ دی صحیح او چې باتروم نه راوځي نو بیا به ګس خبران دي کې نو دنیا کم ځای ته ورسېده او تاسو مليانو لا تر اوسه د باتروم خبرې پرې نه خلدي د شټای خبرې مو کټای ورته پښتو ورسوي کټای خبرې پرې نه خوري نو مولانا عمر رحمت الله علیه ورته خبره دې بالکل په ګل بدل شه ډیره خبره دې وکړه خو چې په کومه راستا باتروم پرې خو نو بیا موږ له خبر راکا هغه موږ د باتروم خبرې هم پرېږدو خو یې کتر باتروم خبرې نه پرېږدي نو موږ باتروم نه پرېږدي نو موږ د باتروم خبرې به هم نه باتروم ته ځي نو موږ بچل خو ده سیدہ بالکل آشان اللہ تعالیٰ فرمائی کہ فرشتی دین دنیا کے کریمہ و پیغمبر ہوتا فرشتہ را لے گلے وا دنیا کے اسی دن کی انسانان دی وجہ پیغمبر مرسوک رہے لے قل تورتا ہوایا کفا باللہ کافر اللہ تعالیٰ شہید البینی فیصلہ کرن کے میزما امیستازو کے شہید دلتا پمانا دا گوانا شہید پمانا دا قاضی شہید البین و بینکم قاضی و فیصلہ کرن کے زما استاذ میں اس کے انہو اودا اللہ تعالی کانا بے دب عبادے پابندگان و قربانے خبیر الخبر لرن کے بصیر و داوی واج کرن کے ومن یاد اللہ او سوچ ہدایت ورطا اللہ تعالی کی فهو المعتد ناغ یقینا ہدایت یافت دے ومن یزدل او سوچ گمراہی کی اللہ فلن تجد نو تنشی منڈے اگوی دا پارا اولیاء پروٹیکٹر و مددگاران بغیر دا اللہ دا ونحشرهم یوم القیامہ امون برا جمع کو دے پا قیامت پا رزبانے علا وجوہم اردو کی ورطوئی اون دے مو پا پختو کی ورطوئی سرچپا یا اپوٹا علا وجوہم پا مخنو دوی بانے عمیل راند بے و بکمل گنجال بے و سمل کان بے ماواہم جہنم دا دوی زائب جہنموی کلما خبت او چکلم دا جہنم اور خبت لغن دی پا سکون کی گی چے دا فلیم او شغلے لغن دی کتکی کلما خبت ہر وانے چی شغلے لے کتکی گی زدناو صغیرہ نمون بدوی زدناو انکریز کو بدوی صغیرن دبلاولو پہ اعتبار بانے یعنی مانا دانا چی فلیم کاغے کتزی نردی مانا دانا دا چی ہیٹ کم شو ٹمپریچر کم شو اللہ تعالیٰ وی دا جہنم دا اور دا اغی طبیعت پادا سے پیدا کردے چی فلیم پا کتزی نو ہیٹ سے وکی گی چفلے میں کہتا سی دنیا اور خود چفلے میں کہتا کی گی نہ مانا چی کمزورے کی گی سکی گی حرارت کمی گی خود جہنم دو اور مزاج دارے چفلے میں پکتا سی نہ ہٹ جاتی گی کلما خبت زدناہم سعیرہ ذالک جزاؤ دا بدر دیدا بے انہو کفرود دے وجہ کہ دین کار کرو دایتون زمونا وقالو ادوی ویلیو ایزا کننا عظامل آیا کلچ شمون گاڑو کی ورفاتا او ریزا ریزا اینا لمبغوصونا آیا من ببیا جوان لکوشو خلقا جدیلا پیو نوی جوان او نوی پیدا اسبانے اللہ تعالیٰ فرمائی دے حقائقنا او د خدای دې قدرت نے انکار کو د دې وجه انجام دغه جهنم شاء الحمدلله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى واصحابه اجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقران زي ما ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا واذكرنا تلاوته وانا الليل وانا النهار فالله خير حافظا ويرحمنا